مخکې زره پښتون ډیره زیاته شکریا ادا کوم څنګه چې تاسو ته پته ده هوایی پارنګ دا یو لعنت دی موږ له پکار دي چې له دې نه اجتناب وکړو او په خپل هم ترې ګریز وکړو او نور خلک ته هم منی کړو تاسو ته پته راځي غټ اختر دی په دې کې موږ له دا پکار دي چې د یتیمانانو یسیرانو د غریبو خلکو په دې کې ډیر زیات خیال وساتو او د هغوی له ډیره ډیره عیسی په دې کې ورکړو بل غټه خبره دا ده زموږ ډیر وروڼه بیګان په دې اختر کې چې کوم دی نو دا ساروی دا چې کوم آزادی نو دا دی په مالت کې په یو ځای بل ځای کې دا دی پرېږدي نو د هغې نه غټه غټې غټې بیماری جوړیږي موږ له دا پکار دی چې دا آزاد چې کوم دی دا موږ یو سایډ ته یوسو دې لږ کنده وکړو او یې د پاسه خوره واچو نو موږ به د ډیرو بیمارو نه بچ شو د دې نه علاوه تیر کال موږ سره ډیر مشران وروڼه بیګان رشتہ داران هغه په دې غټ اختر په دې خوشحالو کې موږ سره شامل وو چې هغه دیر کال له موږ سره نشته زموږ د په تاجرانو کې زموږ ډېر ښکلي وروڼه حافظ داود صاحب حافظ شعیب صاحب چې هغه موږ ډېر زیات مس کوو په دې اختر په دې خوشحالو کې د دې نه علاوه نور ډېر مشران نو الله تعالی ته زموږ دعا دا سوال دی چې الله تعالی د هغې له په جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي او الله تعالی دې د هغې هغه لوی هغه دنیا ښایسته کړي بل له دې نه علاوه زه چې کوم دی نو په اخره کې ډی پی او مردان پاک فوج خصوصا پاک فوج هغې د دې اختر په خوشحالو کې زموږ هغه ځوانان چې کوم دی د خپل کورونو نه بار دي په بارډرو باندې دي او زموږ د حفاظت لپاره په بارډرو باندې دي نو زه هغې ته خراج تحسین پیش کوم او هغې ته خصوصا او ټول عالم اسلام ته چې کوم دی نو زه د دې غټ اختر مبارکي ورکوم ډیره ډیره مننه السلام علیکم